د امن مشاعره ده مناسب راته نه ښکاري چې داسې رومانټیک شعرونه به کې ویم خو زه خیر داسې خو ډېر دي چې د ژوند نه اساسي وباسي داسې سوچته چې د ذهنونو نه تیاري وباسي زما په وینو چې د خپل سر صدقې وباسي هغه سړی په یو رکعت کې روغې شپې وباسي زمونږ نه داسې د ښاغلو جنازې وباسي څو ظالمان دي له قرآنه سپارې وباسي دا خلک نه ویرېدل خدای خبر شه نن څه چل دی توبه په لاس د ګناهونو دروازې وباسي په چپه خوله یې ګیلې وکړې او ښه ډېرې ګیلې هغې ته ووایه د سترګو نه دې خولې وباسي چې لږه ساه واخلو روان شو نو قدم په قدم د کور وګړي مو په لاره کې ډپې وباسي دغه زلمې مې د منبر د پاسه هم لیدلې دا چې لګیا دی او سرونه د باجي وباسي دغه زلمې مې د منبر د پاسه هم لیدلې دا چې لګیا دی او سرونه د باجي وباسي که ته مې وژنې وژنه حق به د پښتون غواړم هغه زلمی یم چې پښتون لره ژوندون غواړم زه له دې خاورې چنګیز خان لاکو خان ورکوم زه دې وطن له باچا خان غوندې مجنون غواړم زه له دې خاورې چنګیز خان لاکو خان ورکوم زه دې وطن له باچا خان غوندې مجنون غواړم زما بچی دې د ډوډۍ په غلا بربنډ کړي خلک زما بچی دې د ډوډۍ په غلا بربنډ کړي خلک خو زه د خپلې خاورې غل ته هم قانون غواړم چې د وزر په زور لوخړې د بارودو شړي زلمیه ناستې دې کوترې له پاڅون غواړم زلمیه ناستې دې کوترې له په سره غرمه کې مې د سرو ګلونو کر کړی دی ما یې د خپل وجود په وینو اوبه خوړ کړی دی ما که پرچار د خپلواکۍ په لرو غر کړی دی دا وصیت راته بابا د اشنغر کړی دی ما که پرچار د خپلواکۍ په لرو غر کړی دی دا وصیت راته بابا د اشنغر کړی دی ستا د ټوپک پر ساړزو مې پروا هم نه وه خو تا ګزار د خپلې ژبې په خنجر کړی دی هغو ته ووایه چې خپلې روجې بیا ونیسي چا چې زمونږ په جدایۍ باندې اختر کړی دی هغو ته ووایه چې خپلې روجې بیا ونیسي چا چې زمونږ په جدایۍ باندې اختر کړی دی او ما که جواب ستا د هر لفظ په زیر و زور کړی دی خو تا هم سوال بیخي د عقل نه بهر کړی دی خو تا هم سوال ته یې نن وغواړې هغه درله پرون راشي کن سره ځکه په قرآن کې په یکون راشي د مستقبل بچی بچی به افلاطون راشي که دې زخمي زخمي وزرو کې پاڅون راشي نه چې نړۍ ته نفرتونو له قارون راشي دلته د مینې کاروبار له د مجنون راشي بلا سرزور به په دې کلي کې سر ټیټه ګرځي مونږ که په خپلو کې پیوند شو تړون راشي بلا سرزور به په دې کلي کې سر ټیټه ګرځي مونږ که په خپلو کې پیوند شو تړون راشي ته وایې ما غوندې بنده دې زه نو تا باندې دی کاف راشي را راشي الف راشي او نون راشي ته د عیسی په نظر وګوره په خدای زلمیه دې مخامخ بوت کې به ناڅاپه ژوندون راشي د وخت فرعون باندې به نوم د الله واخلم ځکه موسی شم او په لاسو کې امسا واخلم لږ شان دې ووینم او لږه شانتې سا واخلم ستا د رڼا مجسمې نه ښه رڼا واخلم په دې سړک د پشکال غرمو ته ځکه ناست یم چې ته به تېر شې زه به ستا راتلو هوا واخلم په یو نظر مې قتلوي په بل ژوندون راکوي داسې مقتول یم د قاتل په غېږ کې سا واخلم زه د خپل فهم نه غلطه فایده نه اخلمه چې ستا نامه به په غزل کې برملا واخلم زما دعا زما د پتو د پښتو ګوا ده زه چې لاس پورته کړم نامه د پښتونخوا واخلم زلمیه دا خو د مور حق د یوې شپې هم نه دی که یې تر مرګه په اوږو یو سم په شا واخلم زما نیازبینې د دوران جبر ځپلی یمه ستا د ښایست کور ته په ژوند پسې راغلی یمه لکه د لمر که ماښامي کې پرېوتلی یمه لکه د لمره سې له سره راختلی یمه ته راته وایه تا له دې ژوندونه څه زده کړي زه یې په یو مخ او په بل باندې وښلی یمه زما غربت زما د لوړ شخصیت لار نیولې ګنې نو زه خو په ښاغلو کې ښاغلی یمه مخونه سپین لکه سپوږمۍ زړونه یې تور ته بخي دا زه په کمو کمو خلکو اړېدلی یمه دا زه په کمو کمو خلکو اړېدلی یمه
کله کله درې څلورو کې حیران شم چې د ځان شم او کزار له ټول جهان شم یا په ما باندې تاوان شو خصما یا به زه بیخي په تا باندې تاوان شم ځان به ستا په در کې دومره در په در کړم ته به نه غواړې او زه به د جانان شم زه د سل وارې له سره ژوند شروع کړم بیا د سل وارې په تا باندې قربان شم د برداشت کولو نه مو یو نړۍ مننه ډېره مهرباني